بسم الله الرحمن الرحیم د شمشاد تلویزیون قدر مندون کو سلام خیر غلی د هینا خبرونه ده په نننی خبرونه کې زموږ د قدر ول من ما خغلی د و سلطان زوی صاحب السلام علیکم سلطان زوی صاحب خیر غلی زموږ خبرونه ده مننه خپل سلامونه د شمشاد لیدون کو ته او د شمشاد تلویزیون کارکون کو ته او تاسو ته وړاندې کوم سلطان زوی صاحب که اجازه مو وي پوښتنه به پیل کو مهرباني د خپلې دندې په اړه معلومات راکړئ چې لومړی ځل مو چیرته دنده پیل کړه لومړی ځل زه د انجینری فاکولټی نه ما بورس واخیست لاړم امریکې ته هلته مو د یوانوردې پرښتې کې تحصیلات وکړل او بېرته راغلم او په آریانا کې زه بوخت وم پرواز مې کوه د پیلوټ پیس والیغې نه زه د آریانا نه لاړم اول لومړی عربستان ته هلته مې درس ورکوه پرواز مې کوه او د هغې نه وروسته لاړم امریکې ته امریکې کې مې د نړۍ لوی ترین ایرلاین دی په نامه د یونایټډ ایرلاین هغې کې مې هم تدریس کوه ام پرواز میکو ام پیدا حیات کوم او برخلاف د هغه اوازو چې وای سلطان زوی عسکری طیاره وړي وزه هیڅ وخت عسکری پیلوټ نه ومه زه 1970 کې افغانستان نه وتلم او د عسکری طیاره د یو بل پیلوټ په نام چې نوم یې داوود و د افغانستان نه ورل سوی و پاکستان ته عسکری طیاره وه دا اته کاله وروسته د دې نه زه د افغانستان نه وتلم نو ځینې کړی او ځینې خلک چې دا اوازې چې بې خبره دي بیا بالغې نه چې امریکې نه بېرته راغلم زه ولسي جرګې کې مې اوله په بیړني لویه جرګه کې د خلکو استازی وم د خپل د قوم بیا هغوی ما باندې د افتخار راوباښه او زه یې انتخاب کړم د افغانستان په ولسي جرګې کې مې د 5 کالو لپاره دنده اجرا کړه د افغانستان د اقتصادي کمیسیون غړی او رئیس وم او بیا په 2014 دیارلس او درې نوي کې په هغې کې د افغانستان د ولسمشرۍ لپاره کاندید وم چې متاسفانه موافقه نه شوم ولې پیسې مې نه درلودل او پلاو دا شیان نه وو او اوس هم کله کله سلاکار پیس او کله کله ځینې نورې پروژې چې راکول کېږي هغې باندې کار کوو سلطان زوی صاحب تاسو خو د هوانوردۍ په برخه کې د ولسمشر سلاکار یاست د هوانوردۍ حالت په افغانستان کې څنګه ارزوئ د هوانوردۍ حالت په افغانستان کې متاسفانه د هوانوردۍ په اهمیت ډېر کم پوه سوي یاستو مخصوصا په یو هیواد کې چې په وچې باندې مهات یي او هوانوردۍ ترانسپورټي سیستم ډېر قوي رول لوبولی سي د افغانستان د اقتصادي استقلال په هکله او که په دې 15 کالو کې مونږ کار کړی وای او خارجیانو هم مونږ سره صادقانه همکاري کړې وای حداقل مونږ د 10 تر 12 میلیارد ډالرو د فرار مخه نیولی سوی او د دې پیسو نه مونږ کولی سوی چې په افغانستان کې یو لوی تخنیکي او مسلکي هوانوردي او ترانسپورتي ظرفیت جوړ کړو چې د افغانستان د صادراتو لپاره د افغانستان د کرهنې د پراختیا په هکله د افغانستان د صنایعو د پراختیا په هکله هوانوردي سیستم او هوانوردي ترانسپورت کولی سوی چې ډېر رول ولوبوي مګر متاسفانه په تیرو 14 کالو کې یا 14 کالو کې حداقل ډېر کم پوسول چې دا موضوع اهمیت لري او ډېر کمه توجه وسوله او دلته خارجي کمپنیان راغلل افغانستان یې لوټ کړه او اوس هم ډېر غلط قراردادونه سوي دي د افغانستان ترمنځ او د ځینو نورو هیوادو ترمنځ د هغوی هوانوردي سیستمونه او هوایي شرکتونه راځي او افغانستان نشي کولی چې د دې اقتصادي امکانات نه د خپل ځان لپاره استفاده وکړي سلطان صاحب لکه څنګه چې تاسو په خپله خبره کې وی چې اوس هم غلط قراردادونه راځي اې دې کار مخنیوي ولې نه کیږي نه اوس مې ونه ول چې اوس راځي په ماول په 14 کلو کې ډېر د کارونه سوي دي اوس هیله ده چې د دې مخنیوي وسی اقدامات شروع شي وي ډېر ابتدایي اقدامات متاسفانه کار چون ډېر زیات دی او خرابې ډېر زیات شوی ټول موضوعات ته رسیدل مشکل ده مګر دلته اونوردی په افغانستان کې ډېر یو حساسه موضوع ده په دې کې خارجیان هم ځینې منافع او ګټې لري مثلا د ائتلاف قوا د افغانستان په فضا کې ځینې پروازونه لري چې د هغې د محرمیت د ساتلو لپاره افغانستان لا هم ځان ته ځانګړی مستقل سیستم لا بشپړ کړی نه دی ورباندې کار کیږي ولې مونږ ظرفیتونه تربیه کړي نه دي مسلکي چې ټول افغانان
دی اونه وردی کنټرول دی د رادار د سیستمو د کنټرول لپاره ټول افغانان مسولیت په غاړه ونیسي. اوس هم خارجي کمپنیان دي او امریکایي کمپنیان دي اکثرا. امریکایان چون د افغانستان په دفاعي سیستم کې او د هوایي سیستم د امریکایانو په لاس کې دی او ځینې محرمیتونه موجوده دي چې زه فکر کوم چې د هغې لپاره لا هم دا کار ډېر ګړندی نه دی، باید لږ سریع ته رسي. استاد صاحب، تاسو د رادار سیستم نه یادوري وکړه، اوس رادار سیستم شته او څومره فعال دی؟ رادار سیستم لرو، په ځینو ځایو کې فعال دی، په ځینو ارتفاعاتو کې فعال دی، ځینو ځایو کې متاسفانه هغه تخنیکي امکانات چې باید فعاله وي هغه فعاله نه ده چې په ټول افغانستان کې ورنه سم استفاده وسي او د افغانستان فضا په مکمله توګه انکشاف وکړي. د هوایي سیستم یو ځانګړیتوب په ارتباط باندې باید عرض وکړم چې فعلا د افغانستان د فضا نه د رادار او د وسایلو د کمښت له کبله سل فیصد استفاده نشي کېدی. یعنی هغه کوریډورونه چې موږ باید ولرو، لکه چې په ځمکې کې سرکونه دي، هغه کوریډورونه چې په هوا کې موږ باید فعاله کړو چې د افغانستان د فضا نه زیاتره استفاده وسي او خارجي پروازونه د افغانستان د فضا نه زیاتره تیر سي، هغه امکانات مو هغه اصلي ظرفیت ته رسولی نه دی. او په دې اکله کار جریان لري او د دې لپاره سیستمونه باید نصب سي د افغانستان په مختلفو برخو کې او ځینې تخنیکي پرسونل باید تربیه سي چې د دې سیستمونو استفاده وکړي. د هغې د حفظ مراقبت لپاره باید کار وسي چې همیشه هغه ماشینونه ډېر حساس سیستمونه دي چې باید سم وساتل سي او هغه شیان که فعاله سي. اوس په دې شرایطو کې افغانستان تقریبا په کال کې د 40 نه تر 50 میلیون ډالرو پورې عایدات لري د فضایي ترافیک د عبور له فیسونه. که هغه سیستمونه فعاله سي او موږ نور کوریډورونه او نور هوایی کرښې په هوا کې میسره کړو او فعاله کړو، کیدای شي چې دغه ظرفیت او دغه د افغانستان ته د پانګې راوستل دوه چنده سي، یعنی د 100 نه تر 120 میلیون ډالرو پورې ورسیږي. استاد صاحب، تاسو خو پخوا پیلوټ وئ، او د پخوا د پیلوټانو لپاره ښه امکانات برابرول که اوس؟ نه، سل فیصده. گرچه د پیلوټانو معاش اوس ډېر زیات دی، مګر متاسفانه د افغانستان هوایی چلند سیستم او د هوایی سیستم معیارونه اوس د هغې وخت نه کته تره دي. په افغانستان کې هغه وخت موږ په بین المللي سطحه په ټول اروپا ته ټول نړۍ ته پرواز کوو او افغانستان هغه وخت په بلک لیست کې نه و، په تور لیست کې نه و. کیدای شوای چې د افغانستان هوایی سیستم بالکل په نړیواله معیار باندې برابر سي، مګر متاسفانه دلته سیاسي موضوعات، سیاسي تعینات په دې وزارت کې د هغه وخت چې هوانوردي ریاست په وزارت پورې مربوطه وه، په ترانسپورت وزارت باندې موږ 8 یا 9 وزیران راغلل لاړل او یو هم په هوانوردي باندې نه پوهېده، د هوانوردي په الفبا باندې هم نه پوهېده، مګر راغل لاړل. اوس هم د هوانوردي ریاست مستقل ریاست ګرځېدلی، مګر متاسفانه هغه توجه چې باید وسي تر اوسه هم ورته نشته او مسلکي ظرفیت د تربیې لپاره توجه نه کېږي. بودیجه باید سمه ورته میسره سي، ایرلاینونه باید د ښه مدیریت چښتنان سي، د شیانو باندې کار باید وسي او ډېر ځای شته چې کار ورباندې وسي. سلطان صاحب، ملکي هوانوردي په برخه کې تل په نیمګړتیاو نیوکه کېږي، هغه نیمګړتیا به څه دي؟ ملکي هوانوردي خو څو مختلف عمده شیان دي چې باید توجه دفتر وسي. اول که غواړو چې تخنیکي امکانات راولو، د تخنیکي امکاناتو د راوستو په څنګ کې باید تخنیکي پرسونل وروزل سي. دوهمه موضوع دا ده چې د مدیریت په څنګ کې موږ باید د مسلکي مدیریت لپاره هم په منځني کادرو کې، په جګ پوړته کادرو کې، په ټیټو کادرو کې باید خلک تربیه کړي وای. د مسؤلیت د پرواز د مسؤلیت په حق کې مونږ کار کړی وای، د په مخابراتو په حق مونږ باید کار کړی وای، د حفظ مراقبت په حق مونږ باید کار کړی وای. په هم همدې اساس په ایرلاینو کې، د افغانستان په ایرلاینو کې باید دا کار سوی سوی، د مدیریت کچه باید بهتره سوی، مسلکي سوی وای. او په ځم کې د افغانستان حکومت سیاسي مسؤلیت دو چې د افغانستان د هوایی چلند او د تګ راتګ
ارتباط هغه قراردادونه چې ځینو هیوادو سره کېږي د افغانستان ګټې پکې نظر ونیول سي. متاسفانه هغه قراردادونه چې موږ ترکیې سره او اماراتو سره کړي دي، دا قراردادونه مطلق د افغانستان په نقص دي، د افغانستان ملي منافعو په ضد دي، او زه هغه غیر عادلانه، حداقل غیر عادلانه بولم که خاینه نه ورته ونه وایم. سلطان صاحب، د ملکي هوانوردی په برخه کې پخوا د تخصصي کدرونو د کموالي سره مخ وو، اوس هم دا ستونزه شته او کنه؟ خیر، په ځینو برخو کې ورباندې کار سوی. مثلا د هوایی ترافیک، د هوایی چلند، د کنټرول په هکله خلک لیږل سوي دي، تربیه سوي دي، مګر متاسفانه په دې کې باید زه باید یو بل اړخ ته اشاره وکړم چې خپل افغانان هم باید لږ زره وطن باندې زړه وسوځو. هغه هلکان چې ځي تربیه کېږي په د افغانستان په پیسو، بیا نور نه راځي یا ځي نورو هیوادو ته په جګو معاشو باندې کار کوي. ښه، زه خو په یوې خوا نه وایم چې د دوی معاشو ته باید توجه وشي، چې لږ ښه بهتره معاش ورکړ شي، چې ضرورت پیدا نه کړي چې باندې لاړ شي. په ځم کې دوی هم کوشش وکړي چې هغه لږ زره د افغانستان د ګټو په هکله هم فکر وکړي، چې او بیخي معاش د خپل د تصمیم معیار ونه ګرځوي، او لږ زره دواړه خواونه لږ باید زړه وسوځول سي په افغانستان باندې، چې بلته دلته پاتې شي. کافي قدر نه لرو، قدر تربیه سوي دي، یو تعداد تللي دي، یو تعداد راغلي نه دي، یو تعداد موقع ورته مناسبه سوی نه ده چې عملي تمرین پیدا کړي، عملي کارونه وکړي. ولې چې زموږ سیستم لا هم د خارجیانو په لاس کې دی، او هغوی په ځینو برخو کې اجازه نه ورکوي چې افغانان عملي د دوی سره کار وکړي، ولې هغې ته دوی محرمیت څیره ورکوي او د محرمیت په پلمه یې لرې ساتي. نو مختلف برخو کې مشکلات شته او مختلف برخو ته باید توجه وشي. سلطان صاحب، زموږ ځینې هوایي شرکتونه د هوانوردۍ د سازمان د اصولو سره برابر نه دي، او لکه څنګه چې تاسو وویل چې ځینې هیوادونه په بلاک لیست کې هم دي، د دې ستونزې د حل لپاره مو هڅه کړې ده؟ هڅه خو داسې دا څو اړخیزه هڅه غواړي. اول چې زموږ څو ایرلاینونه شخصي ایرلاینونه دي، دا ایرلاینونه متاسفانه په سمه توګه اداره کېږي نه. دلته فامیلي سیاستونه پکې زیاتره رول لري، انتفاعي سیاستونه پکې زیاتره رول لري. ډېر تخصصي برخې دي او دې ته تخصصي مدیریت پکار دی. مدیریت ایرلاین د شورنه خود فروشي نه ده چې یوازې د مفاد پاک لور سره د فکر کې دادي، خلکو حیات د یو کمپنۍ په لاس کې دی چې زی و راځي، او په ضمن کې نه یوازې د خلکو حیات دی بلکې د خلکو پیسې اخیستل کېږي. هغې ته باید توجه وشي چې دوی ته بهترین خدمات وړاندې شي، دوی ته ښې تیارې معاصري، ښه حفظ مراقبت وشي، او سم پیلوټان، سم اداري هیئت، او په ضمن کې اوس وکړی چې د سیمې او د نړۍ نورو ایرلاینونو سره رقابت اوس وکړی. اوس موږ په همدا اوسني شرایطو کې خپل ټول مارکیټ له لاسه ورکړی تقریبا ترکیې ته او اماراتو ته، د دې لپاره چې موږ ښه خدمات نه وړاندې کوو معیاري، او د موږ خدمات او د موږ کارکوونکي هم په شوق کار نه کوي. مثلا تاسو لاړ شئ په اماراتو کې پرواز وکړئ، یا ترکیې سره پرواز وکړئ، یا فلای دوبۍ سره، او یو افغاني ایرلاین سره، دا بیچارهګان خسته سړي، د دوی کاري امکانات توجه نه کېږي، دوی باندې زیات پرواز کېږي د حد نه زیات، او مسؤلیتي او ایمنی موضوعات ته توجه نه کیږي، او دوی هم شوق نه لري چې کار وکړي. دا ټول یو څه دی، یو څرخ دی، چې د ټول څرخ ته باید توجه وشي چې هره برخه یې که سمه نه وي بله برخه یې خرابیږي. سلطان صاحب، زموږ هوایی شرکتونو باندې ولې بندیزونه ولګول شول، او که زموږ هوایی شرکتونه نړیوال پروازونه ولري نو د هیواد اقتصاد باندې به څومره اغیزه وکړي؟ زموږ شرکتو باندې د دې لپاره اصلي علت خو ظاهرا مسلکی موضوعات دي، چې هغې ته هم موږ تروسه سم ځواب نه دی ورکړی. ټول هغه مسلکي ملحوظات چې د بلمین ټولنې مطرح سوي دي هغه لا حل سوي نه دي. او په ضمن کې دا هم باید ووایم چې ځینې تصمیمونه چې بلمین ټولنه هم نیولې ده، بعضې سیاسي تصمیمونه دي، چې دا تصمیمونه باید د افغانستان هوایی چلند او هوایی سیستم د پرمختیا مرحله باید ګړندۍ نشي. نو څه موږ کمکاره یاستو، څه بین المللي سیاستونه موږ سره
امکارانه دي دواړه چې یو ځای سوي دي د افغانستان په نقص تمام سوی او د دوامې برخې په ځواب باندې دوامې چې فرض وکړي یو پرواز د امریکا فرانکفورت نه یا د استانبول نه یو پرواز راځي کابل ته، تاسو که په افغاني کمپنۍ کې 200 مسافر ولرئ دا د دې 200 مسافر عاید افغاني کمپنۍ ته رسیږي، مګر ترکان یو لویه تیاره چلوي، هغه تیاره 280 نفره 290 نفر مسافر راوړي او وړي او بهترین سرویس ورته وړاندې کوي او بهترین خدمات ورته وړاندې کوي، په ضمن کې هغوی ته د ترکیې نه باندې هم امکانات د تګ او راتګ زر میسره کیږي. نو مالدار مسافرین غواړي چې په هغې کې پرواز وکړي. زموږ خدماتي سیستم باید سم سي او زموږ هغه د هوانوردي د چلند فلسفې ته باید یوه کتنه وسي چې موږ په کومه فلسفه په کوم سیستم او په کوم معیار باید دغه صنعت عیار کړو. دا یو صنعت دی، دا یو تجارت دی او تخنیکي او مسلکي سیستم ورته باندې ډېره اغېزه لري او هغې ته باید ډېره توجه وسي. او افغانستان په کال کې کولی شي چې په سلهاو میلیون ډالره د افغانستان د اقتصاد لپاره رقمایي کې که په دې صنعت باندې توجه وکړو او ورته انکشاف ورکړو. سلطان صاحب، زموږ هوایي ډګرونه څومره سټانډرډ دي او لا هم د نه معیاریتوب په هکله شکایتونه موجود دي؟ هو، مهمدار شکایتونه موجوده دي. د څو برخو نه سټانډرډ نه یستو. اوله خو هغه خدمات چې وړاندې کوو په هغه کچه چې بینالمللي هیوادو ته د منلو وړ هغه نه دی، هم د امنیتي لحاظ نه، هم د تخنیکي لحاظ نه، او هم د وسایلو لحاظ نه. بل دا چې ځینې میدانونه مو هغه وسایلو سره سنبال نه دي چې موږ اوس وکړی چې په خرابه هوا کې په د شپې لخوا نه فرضاً ځینې ښه میدانونه موږ جوړ شوي دي د ائتلاف د قواو په وخت کې، مثلا د هرات میدان، د مزار میدان، د قندهار میدان، د هلمند میدان، دا میدانونه د زیربنایي لحاظ نه ډېر ښه میدانونه دي، مګر هلته باید تخنیکي امکانات عیار سي او په کار واچول سي او تخنیکي پرسونل آماده سي چې د هغې امکانات نه استفاده وکړو. سم خدمات او معیاري بینالمللي خدمات هم محلي ترافیک ته وړاندې کړو او هم هغه پروازونه چې د افغانستان د فضا نه تیریږي هغوی ته وړاندې کړو. سلطان صاحب، په میدانونو کې د فساد، د پیسو وتلو او د قاچاق نیوکې دي، دغه راپورونه څومره رښتیا دي؟ زه خو شخصا چون کوم اجرایوي صلاحیت هیڅ چیرته نه لرم، زه د دې شیان نه روزمره نه خبرېږم چې د څه شي قاچاق کېږي، د کومو میدانونو کېږي، د څه شي وړل کېږي، څه شي راوړل کېږي. خلک وایي ځینې به یې رښتیا وي، ځینې به یې نه وي، خو هم افواهات موجودې دي او هم شاید بعضې برخې به یې رښتیا وي، مګر زه موثق معلومات نه لرم. ویل کېدل چې په تېرو کلو کې، مثلا په تېرو کلو کې د کابل بانک له خوا نه پیسې وایستل سولې د پامیر په هوایي کرښو کې، کال کې بلیونونه ډالره وایستل سوي دي. ویل کېږي چې فرضاً قاچاق د مخدره موادو کېږي، ویل کېږي چې پیسې اوس هم وایستل کېږي یا طلا وړل کېږي راوړل کېږي. دا اتهامات موجوده دي، مګر زه موثق معلومات چون نه لرم، نه غواړم چې موثق حکم وکړم چې وسته که نهسته. سلطان صاحب، ویل کېږي هغه غیر مجازي توکي چې افغانستان ته یې واردول منع دي، دلته له خلکو لخوا اخیستل کېږي او بیا یې د مسؤولو کسانو پښه کېږي، او لکه الکول او داسې نور، دا خبره تر کومه رښتیا ده؟ موږ اورېدلی دي دا شیان. دا خو افغانستان کې یو خو کابل بینالمللي میدان دی او بل قندهار هم بینالمللي میدان، دلته ګمرکات موجوده دي، پولیس هم موجوده ده. نو که ګمرک دا کار وکړي، پولیس باید مخنیوی وکړي، که پولیس وکړي ګمرک باید مخنیوی وکړي، مګر دا د ګمرکاتو موضوع ده. سلطان صاحب، آیا د هیواد دننه د حکومت پر کړنو نیوکې شته دي؟ مالدار هیڅ حکومت نشته چې په نړۍ کې داسې حکومت موجوده نه ده چې ورباندې نیوکې موجوده نه وي، او داسې حکومت هم نشته چې هیڅ نقص ونه لري. د دې حکومت په شمول موږ خو دا حکومت هم په آسمان نه کته سوی نه دی. مالدار نقایص لري، همدار ستونزې موجوده دي، د افغانستان خلق مشکلات زیات لري، فقر سته، بیکاري سته، بې امني سته، حکومت کې کمکاري سته، فساد سته، دا ټول شیان سته. مګر په ضمن کې دا هم باید ووایو چې د یوې خوا نه دغه مشکلات موجوده دي، د یوې خوا نه هڅې هم موجوده دي.
په ځینو برخه کې هڅې ډېرې سوي دي چې د دې مشکلاتو د حل لپاره لارې جوړې شي. په ځینو برخه کې متاسفانه دغه سیاسي فرمول چې اوس د افغانستان حکومت باندې تحمیل شوی، د افغانستان په دولت باندې او د افغانستان په خلکو باندې تحمیل شوی، د سیاسي فرمول د ملي وحدت حکومت فرمول، دغه په خپل هم په خپل ذات کې د مشکلاتو د منځ راتلو سبب ګرځي. سلاسو صاحب ویل کېږي چې ولسمشر تصمیم نیولی چې د اصلاحاتو په موخه په خپله کابینه کې بدلون راولي، په دې هکله معلومات راکوي. زه هم هیله کوم چې دا کار وشي. زه هم د افغانستان د یو وګړي په حیث فکر کوم چې ځینې وزارتونه او ځینې وزیران د دې وړ نه دي چې په وزارتو کې پاتې شي. اوله چې وګوري د یو وزیر د کامیابي او ناکامي پارچه باید د دې بودیجې مصرف سم مصرف کړي او کافی مصرف کړي په سمه توګه. نو په دې اساس فکر کوم چې ضرور دی د افغانستان خلک دغه بدلون غواړي، او یقینا جمهور رئیس هم د افغانستان د خلکو د غږ په اورېدو باید دې غږ ته ځواب ورکړي او مثبت ځواب ورکړي او هیله داسې ته کار وشي. سلطان زو صاحب، د بروکسل د مرستو لپاره څومره خوشبیني است؟ آیا دا پیسې به پر بنسټیزو پروژو ولګول شي؟ دا موضوع دواړه خلري. د یوې خوانه زه ډېر خوشحاله یم چې بالمل ټولنه خپله ژمنه تجدیده کړله، د افغانستان په هکله یې ښه او قوي ژمنه ثابته کړله، او د افغانستان د آینده څلور کالو لپاره دغه پیسې که واقعا راسي دا تعهد دی. اوله باید دا باید خلکو ته باید واضح کړو چې دا پیسې ګرنټي سوي نه دي، دا یو تعهد دی او ژمنه ده چې دا باید د خلکو توقعات بې ځایه مونږ جګ نه کړو. دا ژمنه باید په دې اساس کېږي چې مونږ خپلې ژمنې ته باید صادقه اوسو. مثلا مونږ ژمنه کړې ده، دوی ژمنه کړې چې دومره پیسې مونږ ته راولېږي په ځینو برخو کې. مونږ ژمنه کړې چې حکومتداري سم کړو، فساد سره سمه جدي مبارزه وکړو، او د انکشافي پروژو د فعالولو لپاره سمې پروژې وړاندې کړو، سم سیستمونه د مصرف وړاندې کړو. په دې اساس مونږ هم ژمنه لرو او دوی هم ژمنه لري، او یو بل باندې تړلي دي. او د دوی هوښیاري دا ده چې دوی پیږي چې که مونږ په ژمنو باندې عمل ونه کړو، دوی نو هېڅ ضرور نه دي چې پیسې راولېږي، لکه چې دا دومره کلونه یې کړي دي. بل اړخ یې دا دی چې دا د تېر حکومت ناکامي ښیي چې مونږ په تېرو څوارلسو کلو کې پنځلسو کلو کې دومره کم کار کړی چې لا هم دومره پیسو ته ضرورت لرو. یعنی هغه پیسې چې افغانستان ته راغلل په لسهاو بلیونه میلیارډه ډالر سره راغلل په تېرو څوارلسو پنځلسو کلو کې، که سم مصرف سوی وای او ښه ټول مصرف سوی وای په سمه توګه، افغانستان به اوس دومره پیسو ته ضرورت نه درلود. دا یې بله برخه ده چې دا هم باید واضح کړو. سلطان صاحب، ډېر زیاته مننه چې موږ ته مو د معرکې کولو لپاره وخت راکړلو. ما ته هم د خوشحالۍ ځای دی چې تاسو سره مو وخت تېر کړو. ټولنه مننه. قدرمندونکو، زموږ خپرونه دلته پای ته رسیږي. له ملتیا مننه. تر بیا ښې چارې.